سپین تنگی ورته وایي په یو غره کښې یم د وزیرو سره چې کومه خړه تبوي د هغې سره مخامخ غره کښې موجود یم په مورچه کښې. تاسو د دوتاني قوم سره تعلق لري؟ زه د دوتاني قوم سره تعلق لرم او زه خپل د کلي اوسېدونکی یم او دلته خپلې دفاع په خاطر دلته راستی بس دا معامله کښې شامل. اوس څه صورتحال دی؟ هلته جګړه روانه ده که څه صورتحال دی؟ کوم صورتحال و الله ډېر خراب و د ماسپښینه راځولې دلته پکې غټه وسله استعمال شوه وسله لکه اوان اشتادو پنج دغه وسله استعمال شوه ډېره هم پرې استعمال شوله پته یې نه لګېږي موږ خوا ته خو څه تلفات نه شته څه اوانونه راغلل کورونو ته نږدې ولګېدل او امکان و چې هغه ماشومان څوک خو لګېدلي وای خو هغه خدای پاک بچ کړه زموږ غاړې ته خو فلحال څه مشکل نه شته او ماخوشام ټیم چې اعتراض وکړه هغه زموږ د مورچو سره نږدې نورو مورچو باندې خو هغه انشاءالله خوشتوې نه دي دوی څه پته لګېږي نه دوی واپس وتښتېدل. او دا تر اوس څومره ټیم پورې جاري و دغه جنګ چې تاسو مورچې باندې شروع و؟ دغه یار داسې شل منټه پچیس منټه داسې یو تعرض و اول لږ شوکه وروسته لږ تېز و ډېر خوا ډېر زیات جنګ و نو جنګ خو ډېر سخت دی. دا شپې به نور جنګ کېږي که نه به کېږي که بس اوس به د جنګ خو هېڅ پته نه لګېږي چې کېږي به که به نه کېږي ځکه چې دښمن یو بل ته ماشه به په ګوته باندې ناست وي یو بل ټوپک نیولې پیرې دي کېدای شي موږ خوانه تعرض کې وشي کېدای شي دوی راباندې وشي کېدای شي چې بېخه ونه شي د تعرض. پرون شپه څه صورتحال ویل کېږي چې پرون یو کس زخمي شوی دی نو هغه رښتیا ده؟ د چا لخوا زخمي شوی دی؟ موږ د خوا دوتاني کوم د طرفه ویل چې موږ د خوا بېخي پرون شپه صورتحال خو دومره سخت نه و لکه نن ډزې وې یو په بل باندې لرې ډزې نن خو وزیر چې دی هغه موږ ته نږدې رانږدې شوي وو اوس هم بېرته واپس عمر دې څومره دی سبق ته ویلی دی که دې نه دی ویلی؟ زما سبق ویلی نه دی زما عمر داسې اتلس کالو عمر لرم. اتلس کاله؟ بلکل. ښه ته دلته مورچه کښې چې ناست یې نو آیا تاته پخپله جنګ خوند درکوي که مجبور یې او دلته چې قومي کوم لښکر جوړېږي نو هغې د مجبورۍ د وجې نه تللی یې؟ مجبورۍ له امله یم پلار مې بوډا دی پلار مې تلی نه شي نو زه وایم ما ته وایي خلک چې ته لاړ شه کښېنې ما جرمانه کوي نه جنګ خونه را کوي نه مې جنګ سره شوق شته زه امن غواړم هغه هم ښایسته امن. ښه که چېرته اوس ته جرمانه کولې نه نو بیا به ته د وزیرو سره جنګ کولې یا ته به جنګ ته تلې که به نه تلې؟ نه وزیر زما ورونه دي هغه هم مسلمانان دي او زما ډېر ملګري دي هغه غاړې زما ډېر زیات وخت ورسره تېر شوی دی خو زه د سخته مجبورۍ نه د دې د الله په عذاب اخته یم دوی ورسره زه جنګ کوم. ښه تاسو چې مورچې ته راشئ نو مور پلار مو چې کوم یې یا نور وروڼه مو یي کشران یا خوندې مو یي نو هغه تاسو دلته مورچې کښې یادېږي که مو نه یادېږي دا فکر یې چې زه به مړ شم یا موږ ډېر زیات یادېږو زموږ دوی یادېږي دوی موږ ډېر زیات یادېږو دوی وایي چې یاره دوی باندې به څه چل شوی وي شپېلې به یې ژوندي به یې نیولې موږ ډېر غم یې ورسره بلکې موږ سره مور او پلار ته هومره غم نه یي لکه د موږ غم چې دوی سره یي موږ چې کله ورشو د مور او پلار مې ډېر خوشحاله شي یاره ښه ده چې په خیر راغلی. ښه او انتظامیه چې کومه دی ویل کېږي چې مذاکرات انتظامیه خو بار بار وایي چې فایر بندي ده ورکې ټایم دی ورکې نو داسې انتظامیه دروغ وایي که څنګه دی؟ دا هسې یو خبره ده نه ټایم شته نه ډز بندي شته جنګ شروع وي خو خلک دا کیسې کوي چې جنګ بندي شته نه جنګ بندي شته نه یو شی شته یو بل وژنو ته موږ انتظار کوو چې وویلو او خلک وایي چې دغه وربند شوی دی مثال جنګ نه شته. ښه او حکومت ته تاسو څه پیغام ورکوئ ځوانانو ته څه پیغام ورکوئ چې موږ دپاره تاسو آواز اوچت کوي موږ په مورچې کښې یو په جنګ صورتحال کښې د دې جنګ نه مرو بس ټولو پښتنو مګر ټولو پاکستانیانو ځوانانو ته دغه یو پیغام ده دا یو میسج مې دی چې را شئ موږ دغه عذاب نه وژغورئ موږ د مځکې نه مثال دومره خوند نه را کوي لکه موږ چې په عذاب اخته یو مځکه د مشرانو دغه کار د فیصله دې وشي په مثل باندې دې وشي هلکه د وزیرو وي وزیرو ته دې ورکړي که یې دمتڼۍ وي دمتڼۍ ته دې ورکړي کوم فیل حال دې موږ سره نږدې سیمو کښې پوځیان هم موجود دي ورې چک پوسټونه دي هغه دې را شي موږ د دې جنګ نه وژغوري په دې پاکستان کښې موږ داسې یو انسان نه راغی چې موږ د دې جنګ نه وژغورلو. ښه دغه ایم این ای دی او ایم پي ای دی یا نور چې کوم دی پي ټي ایم وال دی یا نور کومونه دي هغوی ته به څه پیغام ورکړي چې اتلس کالو عمر کې کسان په جنګ اخته شوي دي مورچې کښې ناست یي نو دوی دې څه کردار ادا کړي؟
یو ته مرزا پیغام ورکاو چې خپل حق دی په ځای کې پټي مال دی په مربانه جلسه او کې لره پر ناریز شه دی او چې ټول افغانان پښتانه مسلمانان ټول وایي چې یار دغه باید دغه جنگ ختم شي مرزا جنگ ختم وا خپل حق یې څو ختم یې هغه دی ختم کی چې کار څو کې ختمې دی مرزا جنگ نه ځان غوړل غواړو دا فیصله دی اوس یار یو فیصله ته موږ په انتظار یو کدا فیصله وشول موږ ډېر زیات خوشاله ځوانان مو چې کله په دې جنگونو کې مړ کېږي نو څومره تکلیف یې تاسو ته دلته دومره تکلیف یو نفر زخمي شي اول به زخمي کېږي بیا وروسته مړ کېږي هغه د ډاکټر د خوارۍ نه دلته مړ شي نه هسپتال شته نه ډاکټر شته ډېر غټ تکلیف دی یاره تاسو ته دا پته شته دی چې نن د سینټ انتخاباتو دلته یوسف رضا ګیلانی وګټله یا حافظ وګټله نو تاسو هم د سینټ انتخابات دی ته اوزګار یې که تاسو په خپل مصیبت باندې اخته یې موږ ډېر په سختریزه شېبو کې موجود یو خدای ما کا که موږ داسې عادت شو موږ به که داسې په دې جنګ اخته شلو نو ټول عمر دپاره به موږ یو دنیا ته خطر غوندې جوړ شو موږ چې کله ته ووینې موږ یو جنګ هېرولي خلک د جنګ جوړ شوي خلک ښکارېږو زموږ نه خلک نه وای چې علي پلانی ته وټ ورکو د سینټ وال نصیر الله پلانی ته ورکو پارلمنټیرین نو آیا ته به څه پیغام ورکې چې دغه وټ ضروري دی که دلته خپلې حلقې ته راشي دلته امن راته راوړې موږ ستاسو وټر یو نه دغه ضروري نه دی راشي باید موږ د خپل مشران سره جوړ شي فیصله وکړي که علي که بل مشر وي ډیره مهربانی بس خدای دې وکړي چې د غځوانان مزید د اور د جنگونو ایندن نشي جوړ نو خدای دې وکړي چې امن راشي مشرانو ته بس سعید داسې وکړه چې دغه کافي دی.